بسم الله الرحمن الرحیم. ټایم ټیبل تر عالمه 17 اگست ماوز نیټورکینګ شیرینګ سنټر. نن به انشاءالله دوه کلاسونه اخلو، یو آفټرنون شفت کې 3 بجې، بل نایټ شفت کې 10 بجې. دا موږ سره آفټرنون شفت 3 بجې دي، دې کې به انشاءالله ماوز اپلیټ وایو. زه رالم سټارټ ته، کنټرول پینل باندې مې کلیک کو، کیبورډ پورې مو ویلي لوکیشن ان ادر سینسرز باندې چې کله موږ کلیک کو نو دې دپاره تاته څه وایي چې نو سینسرز آر انسټالډ، دې کې ستا سیسټم لوکیشنز ښیي. صحیح ده. میل مطلب دا دی چې ته دې ځای کې د ایمیل سیټینګ کولی شي، خو تا به آوټلوک ته بیا بوځي. صحیح ده. د فالوینګ پروفایل آر سیټ اپ آن دیس کمپیوټر. دا اوسه پورې موږ هېڅ هم نه دي سیټ کړي، څه پروفایل یې موږ نه دي سیټ کړي، څه جیمیل یې موږ دلته پکې نه دي لیکلي. صحیح شو. نو دې وجې نه ما سره دا خالي دی. له دې څخه وروسته ما سره ماوس دی. ماوس به انشاءالله موږ په دې لیکچر کې وایو فول او فول به وایو انشاءالله. کوشش به کوو چې دا ویډیو لنډه کړو او هر آپشن پکې زده کړو. کله چې زه ماوس باندې کلیک کوم ما ته ماوس پراپرټیز راوړي، دې ته وایي ماوس پراپرټیز. ماوس سیټینګ دې کې موږ سره پوره موجود دی. زه دا کولی شم چې د رن د لارې نه هم راولم. وینډوز بټن آر به پریس کړم، دې کې به ورته کنټرول ماوس ولیکم. چې کله مې کنټرول ماوس ولیکم ما ته اټومیټیکلي ماوس راغی. یا فار ایگزامپل کیبورډ راوستل غواړم، کنټرول کیبورډ ورته ولیکئ، تا ته به کیبورډ سیټینګ راشي لکه څنګه مو چې پرون ویلو، ریپیټ ډیلی، ریپیټ ریټ وغیره وغیره خبرې چې کوم په دې کې کړې وي. صحیح ده که نه؟ همدا شان زه راځم وینډوز بټن آر ته، زه ورته وایم چې ما ته ماوس اوپن کا، خو زه یو بل کیورډ استعمالوم چې هغې ته وایي مین ډاټ سی پی ایل. مین ډاټ سی پی ایل، سی پی ایل مطلب کنټرول پینل. کله چې زه په دې باندې کلیک کوم نو ما ته اټومیټیکلي ماوس پراپرټیز راشي. اول آپشن ما سره څه شی دی؟ بټن کنفیګریشن، سویچ پرایمري ان سیکنډري بټن. فار ایگزامپل یو کس ښي لاس باندې ماوس استعمالوي، بل چپ لاس باندې استعمالوي. ښي لاس دپاره خو خپله سیټینګ شوی دی، همدا سیټینګ دی. دا ستا رایټ بټن ده، دا د لیفټ بټن ده. که سویچ پرایمري باندې ته کلیک وکړي دا چپ لاس والا دپاره ماوس سیټینګ وشو. ښي بټن وظیفه چپې ته واوښتله، چپ وظیفه ښي ته واوښتله. صحیح شوه. اوس که زه لیفټ باندې کلیک کوم هغه کار نه کوي، زه به رایټ باندې کلیک کوم نو ما ته به اټومیټیکلي بټنه چینج شي. ډبل کلیک سپیډ، فار ایگزامپل کله چې زه یو آیټم باندې ډبل کلیک کوم نو سلو دې پرې وکړم که فاسټ. زه ورته یم سلو. که سلو مې واخیسته نو تا ته اګزامپل هم شو کړی دی. سلو دې باندې تاسو کلیک وکړئ اټومیټیکلي به تاسو ته هغه فولډر اوپن شي. بیا ور باندې کلیک کړئ تاسو ته به اټومیټیکلي بند شي. که فاسټ دې ورته واخیسته اوس به تاسو فاسټ کلیک کوئ، ور اوپن نه شو، زر به داسې تاسو کلیک کوئ. صحیح شوه. که سمپل زه تاسو ته داسې ووایم چې سلو د بوډاګانو دپاره دی او فاسټ ځوانانو دپاره دی. صحیح ده. کلیک لاک، ټرن آن کلیک لاک، دې معنا دا ده که فار ایگزامپل تاسو یو آیکن یا فار ایگزامپل یو فولډر موف کوئ او تاسو موس داسې کلیک ور باندې ونیو، داسې مو نیولی دی، کله چې اوس تاسو ماوس پرېږدئ نو ګوره ما ماوس بټن دې پرېښي دي، دا ماوس پورې سریښ شو لکه اندروبا په شان. اوس زه کولی شم چې دا موومنټ ورته وکړم بغیر له دې نه چې ما لیفټ کلیک کړی وي. نو دې سیټینګ هم بیا دلته کېږي شارټ یا لانګ. که شارټ دې واخیسته بیا به ماوس کرسر پورې ډېر زر نه خلي، او که لانګ دې واخیسته بیا به ته ورباندې ډېر زیات کلیک کوې تا ته به ماوس کرسره پورې هغه نه خلي. لکه زه راځم فار ایگزامپل ما دې ځای نه دا ونیو، دا کوم ټایټل چېرته ښکاري که نه دی نه، زه اوس ماوس بټن هر څه ما پرېښودلی. صحیح ده. اوس که زه موومنټ کوم نو دا ور پورې سریښ شوی دی. صحیح ده. بل زه رالم پوینټرس را سره دي. پوینټرس نه زه کولی شم چې دې ځای نه زه پوینټر چینج کړم. فار ایگزامپل تا سره ګوره څه لیکلی دي کسټمایز. نارمل سلیکټ تا ته وي چې دا په دې شکل کې وي، هیلپ که غواړې په دې شکل کې وي. فار ایگزامپل ورکینګ ان بیکګراوند کله چې بیزي شي په دې شکل کې وي. پریسیژن سلیکټ دا په دې شکل کې وي چې کله فار ایگزامپل تاسو ټکس باکس جوړوئ یا فار ایگزامپل یو شیپ جوړوئ په وینورډ کې یا بل پروګرام کې. ټکس سلیکشن چې هغه په دې شکل کې وي. هینډ رایټنګ چې ته لیکې هغه په دې شکل کې موږ سره موجود وي. صحیح ده که نه؟ زه یم دغه ټول ماته ون بای ون چینج کا، تاسو به راشي دې ځای کې ورته کوم یو غواړئ هغه ورته انتخاب کړئ. فار ایگزامپل دا را سره فار ایگزامپل زه ورته وایم چې بلیک لارج سیسټم سکیم راته انتخاب کا، دې سره به پوره دنیا بدلی شي. خو دا موږ مخکې هم ویلي دي بلیک انورټډ سټینډرډ، دا مې فار ایگزامپل ورته واخلئ دا دې شکل کې راته راځي. خو تاسو به کوم نارمل چې کوم دی وینډوز ایرو سیسټم سکیم دا به تاسو ورته اخلئ.
زه فار ایگزامپل دا یو دانه راته چینج کا تاسو به یو ورته انتخاب کړئ براوز باندې به کلیک چې کله مو براوز باندې کلیک کو نو دلته ما سره دنیا موضوعونه موجود دي تاسو کولی شئ چې دا ورته انتخاب فار ایگزامپل ما ورته دا انتخاب کو یا زه راځم دا ورته اخلم صحیح شو دا مې اوپن کو دا مې اپلای کو نو ماته اتوماتیکلی موس په ځای دا آپشن راغی او دا راته واخیست صحیح ده که نه یوز ډیفالټ کولی تا ته ما خپل حالت ته راځي یا مې فار ایگزامپل دا مې واخیست ورته چې کله پریسیژن سلیکشن کومه نو ماته کم یو اخله دا ورته مې راته اخله دا مې اوپن کو دا مې اپلای که تاسو اوس وګورئ ماته به دا بیلي زه به اوس راشم وینورډ ته فار ایگزامپل کله چې زه شیپ کریټ کوم نو ماته هماغه علامې واخیستله تاسو ته ښکاري یا چې کله زه فار ایگزامپل وړوکی کومه یا غټومه نو ماته به هماغه علامه علي هیله کوم چې تاسو ته به هم ریکارډینګ ښکاري ښه که تاسو خپل حالت تر سره غواړئ یوز ډیفالټ به ورته واخلي یا زه فار ایگزامپل دغه سیټینګ ماته چینج کړي چې کوم ما په دې کې واخیستو سیوز باندې به تاسو کلیک کوئ څه نوم باندې سیف کړئ مای فار ایگزامپل دې نوم باندې مې سیف کو اوکې دا اوس ما سره سیف شو صحیح ده زه فار ایگزامپل ماته خپله وینډوز والا راکړه وینډوز ایرو سیسټم سکیم دا به ورته واخلئ یا فار ایگزامپل زه به دې کې دا ایکسټرا لارج والم ایکسټرا لارج هم اوس واپس راشم همدا یو به واخلم اپلای به والم ماته به اتوماتیکلی هماغه ته بدل شي بله خبره ما سره په دې کې څه شی ده انیبل پوینټر شیډو که فار ایگزامپل زه دې آپشن نه کلیک ایسته کړم اوس خو ما سره شیډو ښکاري که نه چې اپلای کلیک کړم نو ماته به اتوماتیکلی هغه موس څخه چې لاندې کومه شیډو وي یا سوری وي هغه راته ورک شو یا زه ورته فار ایگزامپل دوباره راته راوله انیبل پوینټر شیډو باندې به چیک ولګوئ دا به اپلای ورته واخلئ نو تاسو اوس وګورئ موز څنګ کې یا موز نه شاته سوری غوندې راغی الو تیمز to change mouse pointers دی معنا دا ده فار ایگزامپل تاسو دا موز ورته چینج کو دا مو دې شکل ته واړاو یا فار ایگزامپل دا مو اپلای کلیک اوس خو ماته دې شکل ته چینج شو که نه ده خو چې زه کله رایټ کلیک وکړم پرسنلایز ته راشم او دې ځای کې ورته دغه تیم یو دانه واخلم نو ماته به اتوماتیکلی دا چینج شي ګوره زه دا ورته اخلم نو ګوره ماته اتوماتیکلی موز چینج شو صحیح ده زه هم داسې دې نه کېږي نو زه به راشم همدا به ورته واخلم صحیح شو براوز ته راغلم دا مې فار ایگزامپل ورته واخیست دا مې اوپن که دا مې اپلای که الو تیم ټو چینج موس پوینټر نه کلیک ایسته کوئ دا اپلای کوئ اوس چې تاسو کم یو هم ورباندې اپلای کوئ نو تاسو ته به همدا اخیستی دا به تاسو ته بدلیږي نه صحیح شوه دا به تاسو ته بدلیږي نه ښه زه اوس راغلم پوینټر آپشنز ته راځم pointer options select a pointer speed دا فار ایگزامپل ستا pointer speed کې ما ورته دا سلو کو اوس که زه څومره هم تیز موومنټ کوم نو ماته به هغومره تیز نه ځي صحیح شوه تر څو چې زه دا سپیډ کې نه کړم زه به دا سپیډ ورته زیات کړم اوس چې زه فار ایگزامپل کله موومنټ کوم نو ډېر زیات تیز به کېږي صحیح شوه enhance pointer precision دې معنا دا ده اوس خو چې کله زه موومنټ کوم نو ډېر سموتلی موومنټ کېږي که انهانس پوینټر پریسیژن نه کلیک ایسته کړم او موومنټ کوم نو دا به داسې خویږي شانتي خو چې کله تاسو دا فرست واخلئ بیا تاسو ته انهانس پوینټر پریسیژن آپشن کار کوي او ورباندې پوهیږئ او ډېر واضح هم ښکاري صحیح شو اوس چې کله تاسو ګوره موومنټ کوئ نو موز دې خویږي شانتي لکه شیشه باندې چې رواني دلته تاسو چیک ولګوئ اوس چې تاسو موومنټ کوئ نو سموتلی موو کېږي بل آپشن څه شی دی سنیپ ټو automatically move pointer to the default button in a dialog box for example زه به دې کې چیک ولګوم او دا اپلای کم اوس چې زه کله وینډوز بټن آر پریس کم نو اتوماتیکلی موس خپله راغی اوکې بټن باندې ودرېده بیا چې کله زه دلته اوکې کلیک کم نو ماته به اتوماتیکلی دې اوکې باندې ودرېږي ګوره زه رالم وینډوز بټن آر ته دې ته رالم مین سی پی ار باندې مې کلیک کړم اتوماتیکلی دا خپله په اوکې بټن باندې ودرېږي یعنې کومه بټنه چې شنه وي هغې باندې ودرېږي ډیفالټ بټنه وي ویزیبیلیټي ډسپلی پوینټر ټریلز دغه شان به تا ته ښې دا لکې شانتي خو زه به راشم دې ته به دا پوینټر چینج کړم پوینټر ټریل خو دا اوس ریکارډینګ آن دی نو ریکارډینګ کې دا نه ښکاري صحیح ده ما ته هم نه ښکاري شاید تاسو ته به هم نه ښکاري خو دې مطلب دا دی که نه چې کله تاسو لونګ ورته والئ تاسو ته به دا موس داسې لکۍ غوندې پیدا کړي د آپشن فایده دا وي بعضې لیپټاپونو کیبورډ کې دننه یا کیبورډ سره په دې منځ بټنو منځ کې دلته موس دپاره بټن وي موس موومنټ دپاره موس چې کله ته موو کړې نو تاسو به هغه بټنه یا داسې ګول زخه شانتي وي هغه به تاسو موومنټ ورته ورکوئ نو د هغې په توګه باندې به موس موو کېږي
کله چې تاسو دا آپشن ورته چیک کو بیا چې کله تاسو هغې باندې موومنټ کوئ نو تاسو نه به موز نورې کېږي داسې ټریل ورپسې ګرځي. هایډ پوینټر وایل ټایپینګ کله چې تاسو ټایپینګ کوئ تاسو به دغه پوینټر ورکېږي. صحیح شوه. شو لوکیشن اف پوینټر وین آی پریس د کنټرول کی یعنی کله چې زه خط لیکم نو ماته به آپشن ورکېږي چې کله زه موومنټ ورته ورکړم ماته به ښکاره شي. شو لوکیشن اف پوینټر وین آی پریس د کنټرول کی کله چې زه کنټرول کی وهم کنټرول کی پریس کوم که ما نه فار ایگزامپل موز ورک وي نو زه کولی شم چې د کنټرول کی په ترو باندې هغه پیدا کړم. کله چې کنټرول کی زه پریس کوم نو ماته به اتوماتیکلی څنګه چل کېږي هغه موز څخه به راته یو دایره تاویږي چې ستا موز په دې ځای کې دی ستا موز په دې ځای کې دی. صحیح ده. ویل کې ما سره دوه خبرې دي یو ورټیکل سکرولینګ دی بل هوریزونټل سکرولینګ دی. ورټیکل سکرولینګ مطلب دا دی کنه چې ته بره نه لاندې راځي. هوریزونټل سکرول دا دی چې ته لیفت نه رایټ ته ځي. د فالوینګ نمبر اف لاین اټ ا ټایم کله چې ته یو رول ورکې یعنی موس کې خو درنه سکرول ویل وي کنه هغه چې ته کله یو ځلې موف کړي نو څو لاینونه تا لاندې لاړ شي 3 لاینه 4 لاینه 5 لاینه څومره یا یو سکرین. هوریزونټل سکرولینګ هوریزونټل سکرولینګ فار ایگزامپل چې کله کې ورته چې هوریزونټل د ماته لف لاینونه ځي ګوره زه دلته رالم نوټ پیډ ته او نوټ پیډ مالته ولیکو زه چې کله په دې کې دغه لیکل کوم دا لاندې راځم صحیح شو. کله چې زه ویل تاوم ویل نو ماته به 3 لاینونه به راځي. اوس خو یو سکرین دی زما خیال یو سکرین اټ ا ټایم دی. صحیح شو دا مې اپلای اخیستی دی نو یو سکرین به ماته اټ ا ټایم ځي. زه ورته وایم چې داسې راته مه کوه نو زه به 3 ورته واخلم. اوس چې تاسو راځئ نو 3 لاینه به تاسو ته لاندې راځي. صحیح شوه. بل ما سره څه شی ده هوریزونټل سکرولینګ زه ورته وایم لس لاینه ماته هوریزونټل سکرولینګ کوه. دا هر څه مې ایسته کړو. اوس چې زه کله سکرول ویل ته اوم لس لاینه به ماته دي لس لاینه. صحیح ده کنه یعنی لس کریکټره. بیا زه رالم مین ډاټ سی پی ایل ته ویل باندې ما کلیک وکړو زه ورته وایم چې ته ماته یو لاین ده. اوکې صحیح ده کنه یعنې سلو کېږي. اوس خو ما سره خیر لیپټاپ دی دې کې سکرول ویل هم نشته دی نو کله چې موز وي دا موز سره ډېره ښه کار کوي. صحیح ده. ښه زه رالم هارډویر ته دې کې ماته ښایي چې ستا کوم یو موز دی PS2 کمپیټیبل موز یعنې ما سره خپله د لیپټاپ موز دی بل ایکسټرنل موز سره نه دی کنیکټ. This device is working properly دا ډېر ښه کار کوي. دا مو سره موس پراپرټیز هیله کوم چې په دې باندې پوه شوي یاست. بل لیکچر کې به انشاءالله نیټورک اینډ شیرینګ سنټر پوره وایو.